الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسون دا سلسلة چې په دې کې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواږه حدیثونه را نقل کړي دي. هغه حدیثونو کې موږ په څلورم نمبر حدیث کې لګیا وو، حدیث د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، چې په هغه کې هغه د پیدایش مراحل را نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو باندې تیریږي. چې انسان د مور په مرحلو د مور په خېټه کې چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو تیریږي، بل تقدیر مسله پکې بیان شوې ده او ډېر اهم حدیث دی چې په هغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما نطفه. په تاسو کې د یو سړي پیدایش د مور په خېټه کې راجمع کیږي په دې طریقې سره چې څلوېښت ورځې د نطفې د منې قطرې، ثم یکون علقه مثل ذلك، بیا څلوېښت ورځې د وینې چمی، څلوېښت ورځې دويني چم، ثم يكون مضغة مثل ذلك، أو بس الوي خرزي دغوخي أو تكري دغوخي چمي، فدغ وخي بيد دغ أدوكو تغوخة واچوليشي أو شكل جورشي صورة جورشي، ثم يرسل إليه الملك، بيا اللاب ملائكو كي أو ملك رولي فينفق فيه الروح نغب دي ما شمكي ساواتي، ويؤمر بأربع كلمات، أو ده سلور خبرو أمر وتوش جدا سلور خبري وليك أغسدي بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. رزق وليك ليش نيتا جوني وليك ليش عملي وليك ليش أو باخرك داش جنتي ليك جهنمي لدم وليك ليش. فوالله الذي لا إله غيره، پیغمبر صلی الله عليه وسلم وی قسم دی په هغه رب باندې چې هغه نه علاوه بل د عبادت حقدار نشتی، ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه، په تاسو کې یو سړی لګیي عمل به کوي د جنتیانو. د یری خبره ده، ګوره یو سړی به لګیي عمل به کوي د جنتیانو، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. دي جنة دمر نجديشي چي منسكي يو گز يو سنگل فاصلة باتيش، يو گز فاصلة باتيش دمر دي نجديشي، فيسبق عليه الكتاب، تقدير الكتاب برا مخيش، فيعمل لا وربن كرور آخرك جناسي. فيعمل بعمل أهل النار، ودي بيد جهنميان عمل شروكي فيدخلها بالجهنم تورنا نوسي. كل الدودة الجنة بمنزك سورة فاسرة باتي يوغز تقدير برامخ كشي عمل جهنميان شروكي لارش جهنم ده. وزاحت بإن شاء الله راشي، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، بتاشك يشرب الجهنميان كاركي، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. داود الجهنم بمنسكي يوغز فاسيلة باتش، داود الجهنم بمنسكي يوغز فاسيلة باتش، دمر ورنجديش دي جهنم. فيسبق عليه الكتاب، التقدير كتاب برامخكشي، فيعمل بعمل أهل الجنة الجنتيان كارشوروك،
فيدخلها جنت النوسي. ده حديث امام بخاري امام مسلم راوړي. هدي حديث کې مونږ ابتدائي خبرې ټولې بیان کړې. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه تعرف شی او بیا وضاحت دې خبرې چې په څه طریقه باندې دا ماشوم څلوېښت ورځې نطفهوي او بیا څنګه تی وینه جوړه شي او بیا څنګه تی د غوښې یو چم جوړ شي وضاحت شی. او په دې ځای باندې اخرنۍ خبره ولاړه وکړه تاسو ته یادي چې بیا الله په ملایکو کې یو ملک راولېږي او هغه ته امر وشي د څو خبرو د څلورو خبرو په دې ځای باندې خبره ولاړه ويؤمر بأربع كلمات. نودينا خيو دا خبر هو تا او دا من بين كلو تيرشي درس كي تشي ملايك ديرو تشت مخلوق تي خد الله سبحانه وتعالى دا طاقت لان دي ري او دا الله فرما بردار مخلوق تي تشي صوت الله ويقا كي دا زان نسانيشي كولي سلورو خبرو امرو شي بكتب رزقه رزقه ولي كليش دا خبره وقوته كولاو كي يقول سوي لك ليش رزق دوم رغم دا رزق كول دوم رغم چه سره دا سل مقصد نووري او اغا عبادت تا الله كول نو دانا مناسب تره كده او ديس ندي بكار چه سره دا رزق دوم رغم شورو كي چه اخبر مقصد نووري رزق لكلاشي خبر بكتب رزقه رزق لكلاشي جي رزق لكلاشو داو بتابو سرازي دا خبر من بار بار كرد دي ملگر دون بين كرد دا خبر جي برزق من دوا يريجنا دا رزق بتابو سي دي سي گرزي لكسن جي مرق بتابو سي گرزي او كتان يرش خطتي تتی نہیں گیری گی او کتانی زی گڑ وڈ شی استا زی تی نگڑ وڈ کی گی استا خوال بریز اکرائی زی رائی زی با نو پا دی باب کی دوم را غم کول چی سڑی اغپل جون و غاصل مقصد دا اللہ بندگی و غار سپری چی دی بیس غلط طریقہ شو غلط اللہ را شو اللہ رب العزت منگ سر لوز کرے چی رزق برا کئی او رزق برا کئی زکر چیز من خالق تی منگا پیدا کریو نو چی منگا پیدا کریو نو منگا چا تا بے پریدی چی رزق نرا کئی رزق برا کئی منگلا دا لوزی منگ سر کڑا و رب العالمین دا خپل لوز خلاف ورزی نکئی نو چی کرتا تا دا پتی چی اللہ دا لوز خلاف ورزی نکئی نو بے دوم رقم دا سیش بلا خبر دا حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پتاسو کی یو نفس دا آغا وقت پوری نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده دا آغا وقت پوری پتاسو کیو نفس نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده چی یهو دانه دی پا دنیا کی پا تی یهو دانه نو دا دانه با خوری او بیا بمری او چی رزق دی ختم شی پا دنیا کی نو که بیا دا طول دنیا را جمع شی او کوشش کئی چی تا پا تی کتانی شی پا تی کو من رزق پا باب که مطمئن و سو تاست ما دا واقعا بین کردیم و چی دا سلف و پا دور که دا بعض سلف و نقل لا بعض کتابون و لئی چی و بانده چی تا چا دا و چی اللہ سبحانه و تعالی خو منگ سر دا رزق لوز کرده دی باب که رتا دا قیسه بیرو چی کل آقا بانده چی تا وی لیشو چی پلانه شی گران شو اوڑا گران شو دا گران شو دا گران شو ناغه پیس پروا و نکر نو خلکو تی تا پروا و نکر دو مغت مسئله وی اللہ ما سر لوز کرده چیزا با رزق در کوما ما سر لوز کرده چیستا بندگی با کوما نو آگا اللہ خو بخپل لوز بنده ولی اللہ خو بخپل لوز پورا کئی پاتی دگا لوز ده کم چی ما دا اللہ سر کرده سر دی پا غم کیا ما چی دا پورا کول واری اکم لوز چی اللہ کرده خو اللہ پورا کئی رزق انسان پریدا دی زناورو لا دی سارولا لگا حدیث کی رجی کنا کتاب شد پا اللہ بندی صحیح مانو سر توکل کولے نو دیس رزق مرد ملاوی دی لگا سنچی دی مارگام تا ملاوی دی کوترو تا دی چنچنو تا
سهر د خپل جاري نه د پاسي او خېټه خالی ما خام راشي او خېټه ډک نو په کومي کمپني کې کار کوي په کوم ځای کې مسافري کوي د کوم ټیکهدار سره دغه کار دی د کوم ملک ویزه ده ورسره کوم ځای کې کار وکړو نو یورپ چې دغه څارولو دغه ځناورو یې ویزه کور کوي ما ورته لبېده راکوي ستا په کور کې چې کومه غوا ولاړه ده کومه میخه ولاړه ده ګډې بیزي دي ته دوی ویزه نه راپیدا کوې الله ورته ته مسخر کړې ا په خپله څه مزدوري کوي هېڅ مزدوري نه کوي نو چې دغه څارولو الله رزق ورکوي پیریانو لی ورکوي ما ورته لبېده نه راکوي لازم به راکوي ما ورته او موږ سره لوز کړی دی رزق الله نو د رزق په باب کې صحیح ده سړی په غم لازم کېږي چې بغیر د رزق نه ژوند نه تیریږي که تیریږي نه تیریږي رزق دپاره به لازم خپې لاس وهې کوشش به کې محنت به کې اسباب به لټې خو دا نه چې دغه اسبابو باندې دې پوره عقیده جوړه شي او دغه اسبابو پورې نښتې الله دې نه هېر نه شي دا سبب هم الله جوړ کړی ستا دپاره سبب چا جوړ کړی الله جوړ کړی نو په الله باندې یقین او په الله باندې توکل بیا دا خبره چې د رزق معامله ټول د الله په لاس کې ده او دغه ټیم کې ولیکلی شو که نه بچې ولیکلی شو دا د مرګ پورې خبره ولیکلی شو دا رزق به ډېر وي که دا رزق به لږ وي که دا به څه وخته پورې ډېر وي او بیا به لږ وي که نه دا به څه وخته پورې لږ وي او بیا به ډېر وي دا رزق به پراخ وي که دا رزق به تنګ وي دا ټولې مسلې لیکلی شوي دي دا ټولې خبرې لیکلی شوي دي نو ښه خپل محنت کوشش کوه دومره کوه چې ستا هغه رزق به تا ته الله درکړي او خپل لوی مقصد دنیا ته د راتګ هغه دنه هېر نه شي دا فایده یې ده کې چې رزق بیا په دوه قسمه دی یو هغه رزق چې هغه بدن ورته محتاج دی دویم هغه رزق چې روح ورته محتاج دی یا داسې وایي چې دویم هغه رزق چې دین ورته ضرورت لري د دین په باب کې نو دې کې دنه دواړه رزقونه راغلو دې عوامو یو خو دا سوچي د عامو خلکو چې رزق صرف څه ته وایي یعنی خوراک ته وایي حالانکه الله چې هر شی ورکوي داسې شی دی رزق دی الله ورکړی نو بیا دا رزق یو خو دغه رزق دی چې بدن ورته ضرورت لري یو د دین په باب کې رزق دی دغه دین او دینداري دا هم د الله له طرفه ورکړی کېږي دې ته هم زموږ ضرورت دی نو په دې کې دنه دواړه رزقونه دنه راغلو دا خبرې هم لیکلی شوي دي ټولې دینداري ته لیکن چې الله ته خو پته ده مخکې نه چې دا سړی به څومره دینداري کوي څومره به نه کوي څومره به بېدینه څه طریقه وي الله ته نه مخکې نه پته ده نو چې الله ته نه مخکې نه پته ده نو الله ته انتظار ته ضرورت شتي نه نشتي ورته اوس ویې لیکل خبره نو یو خو د رزق مسله شو دویم و اجله نیټې ولیکلی شي نیټه داسې شي نیټه د مرګ نیټه د مرګ هم ولیکلی شي و اجله چې مرګ به کله راشي دا خبره هم د دې نه د دې خبره ختمه شوې ده فیصله شوې ده زما او ستا نیټه هغه لیکلی شوې ده دا د سوچ خبره هم ده ګوره دا سوچ خبره ده دا نیټه الله دې انسانانو ته نه ده ښوولې بهی کې ډېر حکمتونه دي د الله یو دی چې د انسانان همیشه څه کوي کوشش کوي هر وخت کوشش او هر وخت یره په زړه کې به دې یره چې کیدی شي مړ شم کیدی شي الله سره ملاقات وشي نو په څه طریقه به دا ملاقات کیږي دا غم به دسره وي چې داسې نه زه په یو ګناه کې لګیا یم الله سره ملاقات وشي په یو داسې کار کې نښته یم چې هغه کار
الله نخو خي او مرگ رباني راشي نو دي دلس الله دا نتا پتا ساتي لده دو مده چه دي كده انسانو دو پارا فائده ده زي كده انسان تا پتا بلگي چه دو رجو بعد مرم یا زبا شو رجو بعد مرم نو بس دي با مرد يا مخ كده يعني مرم مانا ده چه اجون بهم دي سيدا مروي دا پري ده شو رجو بعد ولسو چه انسان تا پتا بلگي چه زبا مرم پا دي ورز نکده ده سلوخ کالم پاتي خود ده پا سوچ کی او با انسان کل مری گی کل پا جون بند نو غم بیسی شی دیر بشی دا بچی دی او دا خز دا او خزی بم غم دیر او دا بچو بم دیر او زنگ پلار روان دی او آغا دا روان دی نو رب العالمین پار کر کے حکمتی انسان خبر نیو مرگ پی راش بل خبر دا دا چی دا مرگ دی سی ویراسی خبرم ندا گره چیرک دی تو گورا چیر دی دی پلار نکه عمر سمراو بازوی کنوی دی طول عمرو نسی دی او دا نوی دی نمری زر ولی لکا وی دی طول عمرو نسی دی آگا دا غیر عمرو ندیر دی او دی بزر مری ولی وی دی طول زر مری نو دا سی ویراسی خبر او نا دا مرک دی چی پلار نکه که زر مرشی تا بزر مرو که پلار نکه عمرو گا دوی ستاب اوگا دی دیر دیر لگنا دیر درسی خلق پر دنیا کی تیر شویدی وشتی چی دی پیدا شوید مور پلار مرد شویدی او دا بازو پلاران مردی واقع دا مور پا خیر تکیو یہ تیم لوی شوید مور و سرم نی بگی دا بازو بازو بگی مور مرد شوید آقا پا زوان زوانی که مرد شوی امور پلار او ده سمو گدو مرش او باز دیسی چی ده پلار او ده مور او ده نیکه اتیا کالا و ویا کالا و لسکم سل کالا عمری او ده پا زوان زوانی که مرش نو ده مرگ ده خبر دیسی وراسیم نه ده آقا خبری دی چی رب العالمین لکلی و سمره لکلی ده اللہ عالم اللہ تا پتر جلی سمره لکلی بکتبی رزقه و اجره دا بلی دا یری خبرت کل با دا مرگ رازی پا کم از مکه باندی برازی روغ بمری که بیماری گی عمری با زوانی کی بمری که بوداواری کی بمری اللہ اکبر او پا کم عمل باندی بمری دا طول کلیشی طولی کلیشی فیصلہ شویدی حبر وما تدری نفسم بی ای ارض تموت یو نفس دا پتنی شو کم از مکہ باندی ومری نو دا غٹ ورز منک طولو تا پراتا دا نو جی بدا دی جی فیصلہ شوید نو دا خبر دیر دا سوچ خبر دیر زیادت دا سوچ خبر مرگ معمولی مگنی ورے جیسا ہر سخت میگی ذكر ديت ولا شيء ده حادم اللذات يا حادم اللذات هذا شيء شيء مزي ختمي مزي ختمي نو أغدا ده جون ده جون ده آخرني بوري ده غمرك ودي سر أرسك ختمش أو بيلاته مقامك يديدي نو ده دنیاوی جون اخرنی پاوڑی ده او ده اخروی جون اولنی پاوڑی ده دل تا اخرنی پاوڑی چی تا بخپکی خود کش او ساده نوو تو آل تا پاورنی پاوڑی ده خپکی خود ده اخرت پا پاوڑو کی بیوی چی و عملیه عملی مولی کلیش عمل هم مولی کلیشی چی ده بس عمل کی او سب نکی دا طول لکلے شئر دا مور بخیٹ کی لکلے کی وشقیون او سعید او دیب بدبختی کدیب خوشبختی فا اما الذین شقو ففی النار و اما الذین سعیدو ففی الجنہ
خوشبخت او بدبخت نه مراد جنتی او جهنمی دی دا املی کلی شي او مو ته چې نه شو زه دا خبرې لیږم کوم او تاسو وګورئ ګوره زما اوس ته خبرې لیکلی شي مونږ چې کله د مور په خېټه کې وو او څلور میاشتې مونږ پوره کړې نو په هغه ورځ دا خبره لیکلی شوې وه چې مونږ جنتیان یو که جهنمیان یو دا فیصله زمونږ شوې ده حدیث کې راځي که نه رفعت الاقلام وجفت الصحف د تقدیر قلمونه اوچت شوي دي او د تقدیر پاڼې وچې شوي دي نور پکې څه نه لیکلی کېږي هغه پاڼې وچې شوي دي کله ته به یو پاڼه باندې لیکل وکړي په صحیح سره نو بیا څه وخت غواړي چې وچې شي که نه نو چې وچې شي بیا خبره څه شوه ختمه شوه نو د تقدیر پاڼې دا وچې شوي دي او فیصلې ټولې شوي دي دلته یو سوال زړه ته دا راځي ما ډېرو درسونو کې دې وضاحت کړی هم دي سوال دا راځي زړه ته چې څنګه الله بیا دا فیصلې وکړي او موږ ته د عمل امر هم کړی دی چې عمل کوي او محنت کوي او کوشش کوي چې فیصله شوې ده نو بیا د امر د څه شي او د عمل د څه شي نو جواب د هغې دا دی چې رب العالمین په موږ باندې په زور زبردستي ګوری او ګناه او نافرمانۍ دا په موږ نه کوي الله موږ لهم اختیار راکړی دی الله موږ لهم مشیت راکړی چې هغه د الله د اختیار او مشیت نه لاندې دی الله ته پته ده مخکې نه چې دا کس به څه عمل کوي او د اخره خاتمه به په څه باندې نو رب العالمین هغه ولیکله د مخکې نه ولیکله ولې د مخکې نه ولیکله وجدره چې له الله سره علم داسې دی الله سره دا علم شتي چې مخکې څه شوي دي په دغه وخت کې څه کېږي راروان وخت کې به څه کېږي او یو شی نشتي کوي دا به څنګه وي دا علم د الله سره شتي نو اوس الله ته د انتظار ضرورت شتي نشتي نو چې انتظار ضرورت ورته نشتي نو د مخکې نه فیصله هغه یې وکړه هغه فیصله یې څنګه وکړه د خپل علم په رڼا کې وکړه الله سره علم دی الله ته پته لکه اوس د یو سړي په تقدیر کې لیکلی شوي دي سګرټ څکه دا په تقدیر کې لیکلی شوي یو سړی وایي چې بس الله په تقدیر کې لیکلی وو ما سګرټ وڅکو نه صحیح دی چې الله په تقدیر کې لیکلی وو دا خو الله په دې راضي نه دی ته دې الله منه کړې تا له الله عقل درکړې تا له هم اراده او مشیت درکړې نو تقدیر به په دې ځای کې نه دی چې یاره دا یو دا ګناهونه چې موږ کوو دا ټول الله په موږ باندې په زور زبردستی کوي نه الله په موږ باندې نه کوي ګناهونه او نه الله ګناهونه خوښوي او نه یې د ګناهونو امر کړی د جنت او د جهنم د فیصله چې شوې ده د هغې وجه دا دی چې الله ته د مخکې نه الله ته د مخکې نه علم و پته وته وه چې پته وته وه بس د هغې ولیکله په دې پوه شوې که نه ځکه چې اکثرو ملګرو زړه ته دا سوال لازي چې یاره دا به څه کېږي دا خو الله فیصلې کړي دي نو موږ دا عمل د څه دپاره کوو نو جواب د هغې دا دی چې الله دا فیصله په دې کړې ده ځکه چې الله ته د مخکې نه پته ده چې دا انسان به کم عمل کوي څنګه به کوي څنګه به نه کوي او د اخره خاتمه به په څه طریقه باندې بیا دلته بله فایده یاده کوي تقدیر په یو څو قسمه دی یو خو دغه تقدیر د مور په خېټه کې چې لیکلی کېږي نو تقدیر به یو څو قسمه دی اولنی تقدیر هغې ته ویلی کېږي عام تقدیر تقدیر کونی ورته هم ویلی کېږي عام ورته هم ویلی کېږي او حدیث کې راځي چې د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې الله د هر څه لیکلي دي د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې الله د هر څه لیکلي دي هغې ته عام تقدیر وایي په هغې کې د ټولو مخلوقاتو تقدیر لیکلی شوی دویم ته ویلی کېږي تقدیر عمري
ده هر انسان زان لد عمر مطابق تقدير هغه دک د مور په خېټه کې جری کړی کی خنو سړی چې عام تقدیر خو لیکلی شوی دی نو دې ته څه ضرورت شو نو دا د هغه تقدیر نه دا خبرې راواغستی شوی نو دې انسان دپاره مستقل ولیکلی شوی. دریم ته ویلی کېږي د کال تقدیر، تقدیر حولی چې په دې کال کې به دې څه کوي. د مور په خېټه کې کوم تقدیر وه؟ ټول عمر وکنه اوس حولی دی د کال تقدیر. نو دا د ليلة القدر په شپه باندې لیکلی کېږي. سورة الدخان كاللوي فيها يفرق كل أمر حكيم. نو ده دريم تقدير شو. سدورم تقدير يومي روزانا. روزانا تقدير. كل يوم هو في شأن هر وخلا بيوكاركي. روزانا تقدير. هر وخلا يوكاركي. سوق غريب كي، سوق مالدار كي، سوق بيماري، شال روك سهتور كي، سوق بودا كي. او سوک مالداری، سوک غریب کئی، سوک پخندا کئی، سوک پجلا کئی، بچا غم راوری، بچا خوشحالی راوری. او حدیث کی در ازی چه ملائک خیجی کوزیگی، خیجی کوزیگی دا ملائک، او دوی جمکی گی دا سحر پا منزکی او دا مازگر پا منزکی. دا ملائک ولی خیجی کوزیگی؟ دا اللہ احکام اولی راوری، دا اللہ اوامر اولی راوری. روزانا دا اللہ دا طرفنا اوامر ملاوی دا اللہ دا طرفنا ابوی تا خبرک کی چی دیسی ہو کئی داو کئی دیسی ہو کئی نو روزانا اگوی خیجی کزی ادی خبرو دا پارا نو دا کم تقدیر شو؟ دا روزانا تقدیر شو. نو سو تقدیر شو؟ سلور. کم کم؟ عام تقدیر، عمری دا عمر تقدیر، او حولی دا کال، یومی روزانا. دا تقدیر چی کم دا مور پا خیٹے کی لیکلے کی نو دیتا تقدیر عمری ویلے کی دا ہر انسان عمر مطابق تقدیر ویلکلے شی. دا گینا بعد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فواللہ اللذی لا الہ الا لا الہ فواللہ اللذی لا الہ غیرو پا آگا اللہ می دی قسمی چی دا گنا علاوہ بل سوک دی عبادت حق دار نیشتی ان احدکم لیعملو بعمل اہل الجنہ پتاسو کی بے اسڑے دا جنتیان عمل کی حتی ما یکونو بینہو و بینہا الا ذراع تردی چی رداؤ دا جنت پا منس کی با یو گز فاصل فاتیش فیسبق علیہ الكتاب دا تقدیر کتاب پر امخ کیشی فیعملو بعمل اہل النار دا جہنمیانو عمل با شروع کی فیدخلوها با جہنم تبورن نوسی. دا حدیث او دا خبر دیر دیر خبر ہے لکه یو سړی دی عمل کوي د څه د جنتیانو د ده او د جنت په منځ کې څومره فاصله پاتې شوه؟ یو ګز. دا فاصله څنګه پاتې شوې؟ فاصلې مطلب دا نه دی چې یعنی د ده او دی رسېدلی دی جنت ته او بس دروازې ته ولاړ دی. دلته فاصلې مطلب یعنی مرګ، مرگ تی مراد دی. یعنی دی جنتیانو عمل که عمل که مرگ را نیجدیشو او مرگ دومر را نیجدیشو چی یو گز فاصله که دی سڑاوی دگا دی ورننو تو جنت تا زکر چی مرگ راشو جنت تا بزگر نو زکر تعبیر دلتا دیسیو شو چی رداو دی جنت پا منز که دومر فاصله پاتیش یو گز فاصله سومر نیجدیشو دی دی جهنمیانو عمل شروع کی لارشی چرتا جهنم تا سوما دیاری خبره زکی زیتا اوستا بار بار ویم غم دا خیر خاتمی کوئی دیتا مو گوری چی ارزو بوس دیر خیم او پا گیر اللہ سوئے ما شا اللہ و تبارک اللہ نن نجیب از او زکو پینزو وقت منز کو زدہ کو زدہ کو یو سڑے لگیا دی دا جنتیانو عمل کی او دوم را فاصلہ پاتی شوا لکا یو گز فاصلہ او دا جہنمیانو عملی شروع کو جہنم دلا من که بس سوک دا گارنٹی ورکی چی زبا دا خیری وقت پوری پا دیوانی مضبوط ولاری سوک با دا گارنٹی راکی چی دے با دا خیری وقت پوری پا دی حال بانی پا کم بانی چی دے دے با دا خیری وقت پوری پینزم منزونہ کی دے با دا خیری وقت پوری دین دار ہے دے با دا خیری وقت پوری ایکی آواز دا اللہ بندگی کے دے با دا خیری وقت پوری دا اللہ پا دین روانی یو کسی دا گارنٹی راکی زا آخری وقت پوری ہو پریدہ جی
ورز دو گارنٹی سوک نہیں شرک کرے جے ورز دو دی سی دین دار ہے کہ نہ کی زونو دا اللہ پلا اس کی او سنگے چ اللہ خوخی اکی شانی آڑی راڑی حدیث کی رج کہنے چلے زلون طول اللہ پا دو گو تو کی دی چی کم طرف تیاری آڑی خواہ حدیث مشہور حدیث تی پا صحیحینو کی دی منگا بیان کرن دیو سو پیر حدیث تی سہل بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ اگوی چی منگ دیو غزانا واپس رہو یا پیو غزا کیو او دا مسلمانانو سر یو کسو دوم رزورور لا يدعو لهم شاذة ولا فاذة الا اتبعها يضربها بسيف دوم رزورور شنو مشرک اگر تنی شی تنگی دے یعنی مشرکانو بمقابلہ کی مسلمانانو بمقابلہ کی جکم مشرکان را گلو دا غسلی تنی تنگی دے چی سوک بے مخیر را تو اگر بے تورا باندی بے سر البسو دوم رزورور شنو نبيوي من صحابه كرام ده خبر يخبل من سكي كولي ما اجزا منا اليوم احد كما اجزا فلان من طولو كي ده بلاني بشان جهاد چانه ده كده ده بلاني بشان عمل چانه ده كده وي پیغمبر ده خبر ووري ده من يو بسر دي يو وي وي چه اما انه من اهل النار اي کم سڑي جي تاو سپت كوي ده گوري جهان نمی ره گوري ده خبری ته یکم سڑی جی تو سپت کوئی دے سرے دے جہنمی دے جہاد کی دے دے سڑے پہ جہاد کی دے گو رہے او دے مسلمانانو پہ صف کی دے او دے سی جہنمی دے وی منگری تعجب ہو کو وی یو کس دوئی چی زب پتہ بسی زم آخر زب پتہ بسی پمخ گر زم شاید وری دی جانے میں دلس چل لی ویان سڑے دے سروو تو جی کل ما وقف وقف معاہو ویدہ اسرع اسرع ماہو چلا سڑے با ودری دے با سر ودری چلا سڑے با روان شو دے با سر روان شو شاید بسی گر زیدو فجرح الرجل جرحا شدیدا لسڑے زخمیشو قسم زخمیشو نسی چلیو کو دا زخمونو دا تکلیف دیر زیاد شو او دا تکلیف برداشت کول نور نشو نو دا توری کیخ و دا بزمک اکی او بید توری دا سوک چی دا پا دیل پاس سم لاستو دی سینی پا دی دو سینو پا دی منسکی دا توری دا سوک راوستا او بی پا غیبانی زور راوستو نو دا توری بکی ورنن و تنو زانی مرکو اسڑے رہا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس ویہ رسول اللہ زگوئی ورکوم تی یقینی دا اللہ پیغمبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی وما ذا کولی یعنی سی چلو شو آخر وی تا چاہ کم سڑے ذکر کو اس لکسات مخی چلے جہنمی دے تا چاہ کم سڑے ذکر کو لکسات مخی چلے جہنمی دے زب آگا بسی ہوا تم او اگر دیر زید زخمی شو نو پا دی طریقہ باندی زان مرکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی پتہ کہ ٹھیم کی دا ہوئی دی خبر ہے کہ اس وضاحت لیکن یہ سڑے دا تب اس کولی شی چلی یہ سڑے چلی گیا دی جنتیانو عمل کی یا دو دی جنت پمنس کی سمر فاصلہ پاتی شوا یو گز او دی جہنم تزی ولیازو باللہ نو دا خو بی اللہ ظلمو کو ولیازو باللہ کہ سڑے اس دا اعتراضو کی چلی یہ سڑے دمر خسڑے دے دمر اعمالی دا جنتیان اکڑو چی یو گز ددو دا جنت پا منسکی پاتی شوا او دیدی بیام جہنم تزی دا خو ظلمو شو ولی جوابی دی حدیث کی دی پیغمبر دا گٹیم کی داوی گورا وی ان الرجل لیعمل عمل اہل الجنہ یو سڑے با دا جنتیانو عمل کی فی ما یبدو للناس خلکو تا بدا دا جنتیانو عمل خکار کی گی او غب جہنمی وزاحتو شو یعنی دی عمل کی دن نسی چل شتی دیر احتیاط پکار دی دا عمال دا سڑے چی دا جنتیانو دا عمل کی اللہ اسا ظلم نے نکڑے ولی ظلم نے نشے تاکہ چلتا حدیث کی راگے چی فی ما یبدو لیناس خلقو تا دی سخکاری چی دا جنتیانو عمل دے حقیقت کی اگر دن عمل
برابر ندی د زړه خرابواله نه د ګور هر څه تباه کی ځکه خپل ژوند سپا ساتي ګور خو چې سړی دی ګیدې مونږ او د سو خلکو باندې خرچې او صدقې او خیراتونه او جهادونه او په زړه کې ایریا کاری نو خلکو ته خو جنتیانو عمل ښکاري کنه خو الله ته خبر دی د عمل د حقیقت نه دا کوم سړی چې لګیا دی د جنتیانو عمل کوي او دومره رانږدې شو چې ده په منځ کې د جنت په منځ کې یو ګز فاصله پاتې شوه ده په عمل کې څه خرابوالی شتي خو موږ ته نه ښکاري چې هغه الله ته معلوم دی نو ځکه د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو لاړ جهنم ته لاړ جهنم ته نو ځکه د خپل زړه چې دی که نه دا برابر ساتي او رب العالمین چې چاله توفیق ورکی دنه کامل او زړه برابری رب العالمین د زړه واپس شړي نه بلکې ځان ته خره نږدې کوي حدیث کې سره ګوره دا حدیث قدسی دی ها په صحیح بخاری کې دا حدیث دی په صحیح مسلم کې مشته انا عند ظن عبدي بي دا څومره خوندور حدیث دی وی په ما باندې چې زما بنده سم ګمان کوي دغه شان سره کوم ته چې په الله باندې څنګه ګمان کوې الله تا سره هغه شان کوي وانا معه اذا ذکرني او دا بنده چې کله ما رایاد کړي نو زه له ده سره یم فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي كده بخبل زلك ما يادكي نزم ده بخبل نفسكي يا دوما وإن ذكرني في ملأ أو كسرت ده ما يادكي بيوتولجي كي دخلكو بمخكي ذكرته في ملأ خير منهم نزي بديس تولجي كي ياد كم جدوي دي تولجون وغوري أو غدا ملايكو تولجي وإن تقرب إلي شبرا کدی ماته یو سنگل رنیجدی کی عفوا کدی ماته یو لیش رنیجدی کی تقربت الیه ذراع زوت یو گز نیجدی کی او که یو گز رنیجدی شی الله تعالی نزیت نیجدی کی و این اتانی یمشی ورد حدیث دا سره دا چه اللہ دا جنت نو شلو او لار جهنم تا دا اگه پا عمل کسی چلو نور چې عملي مزیداری کنه دا ووره الله وی وان اتانی یمشی او زما بنده چې کله ما پسې را رواني یمشی قدمونه علی رو رو را رواني زما خواته اتیته هر وله الله وی زه د هغه طرف ته منډه وهم یو روایت کې داسې هم راځي امام ابن حبان نه وړی هغې کې یو سره دا دي وان هرول او که زما دا بنده په ما پسې را منډه ووی سعیت الیه زه پسې د هغې نه زیاته تیزه منډه وم الله یې قبلی کیدی نه شي یو سړی دی د جنتیانو عمل کوي برابر والله دې هغه جهنم ته بوزي الله خو ظلم نه کوي چا سره خو د دې سړي په اعمالو کې څه چل دی څه شتي او ځکه دا خبره یاده کوي یو روایت کې هم راځي چې د اعمالو مثال د لوښو په شان دی إنما الأعمال كالوعاء إذا طاب أسفله طاب أعلاه يقولوخي بشان مثالي كالان دي ويخ برابري نو برا سري سي برابري أو كويخ خرابي برم بيا خرابي دا عمالتي كبنيات دي ولا برابر كي خودو كنا نو سمر بيمويني انتهاب مزداري أو چه بنياتي قدوري نو انتهاي دا قدر چلا سڑا پاخره كي چرتران نسرائیلر جهنم تی دیر کوشش کوئی دا خپلو عمالو دا حفاظت او کوشش کوئی چی دا عمل دا نگر ورد نشی او کوشش دا کوئی چی عمال طول خالص دا اللہ دا پارا کئی خالص دا اللہ دا پارا عمل کوئی چرت آگا کس کرا نشی و سڑے چی لیگی محنت کئی و آخر چرت رار شی جهنم ترار شو ریا دو باللہ او بل همیشه دا سوال کوي دا دعا ډېره زیاته غواړي ډېره زیاته سجده کې د اقامت او د اذان په منځ کې تهجدو په وخت کې چې څومره قیمتي وختونه وي پای کې دا دعا ډېره غواړي د الله نه وایي یا الله اخره خاتمه مې په ایمان سره کې دا سوال ډېر زیات کوي ډېر زیات
اخر خاتمه د سوچ د نیکانو خلکو د ملګری دی ماتې کړي چې په اخره کې څنګه لکه د سلفونه ډېر زیات واقعیت نقل دي خبر به زما ډېر زیات اوږد شي چې لوی سره ټول غم دقه وو چې په اخري وخت کې الله رن د ایمان وانخلي اخري وخت کې کریمه برته نصیب شي وکنه نو کوم سړي سره چې دا غمی ده د اعمال برابرۍ ځکه چې هلته اخري خاتمې غم او ته ناسي فیسبوک ته د جنکو تصویران پکې ګورې لکه ولیعاذ بالله مطلب دی چې اخري خاتمې غم د سر نشته او چې سړی مړ شي او لاس کې موبایل پاتې شي نه یو سړی مړ شي لاس کې موبایل پاتې شي او بهکې جنکي تصویر لګېدلې یو سړی یوټیوب کې انډیا فلم چلای شي او سندرې ګوري او مړ شي یو سړی نسوار لګولی خوله کې پرتې او مړ شي یو سړی سیګرټ لګولی لوګې ته وباسي او مړ شي او لاس کې دوه ګوتو منځ کې پاتې شي سیګرټ کوم مخ به الله ته سړی مخامخ کېږي یو سړی لکه ما ته اوس قصه بیان کړو ګرانه سړی به پېژندوم څه نه څه دلته مړ شو او بیا ډېر وخت دلته وو لالېږلی نه وو د مړو په تلاجي کې پروت دی نو ما بیا په تپوس وکړو د کسانو نه ما دا داسې کیسه دی پروت دی دلته ویده باندې کیس دی نو ما څه کیس کیس دی وو غټه کیسه ده هڅه کیسه ده نو هغه دی چېرته تللی دی څه دلته دی کورونو کې چې د خدامې د فلپین واله انډونیشیا واله څه چې په دې کوم نیشنلټي والا وه د یو جنۍ سره یو ښځې سره یې سره بېته جوړه کړې وه او بیا ولې هغې ټیم ورکړی وه دی پسې تلی او نشه مشه ورته هم وی کړې وه او څنګه چې دی د هغې سره کوروالې یا د هغې سره یې زینه شروع کړې زینه چې څنګه شروع کړې دغه ټیم کې د سه وتې اوس دې به کوم محله ته مخامخ شي ينقشون لغړ بیا خزي چغي کړي دا ویری دي خلک خبر شي را ولي دي چې کتري شړ لغړ پروت نو بیا خلکو پټ کړي د باندې اوس وي دا کیس دی پی هغه مسئله دی پی دا خیر خاتمی کې تاسو سره غمی نو خپل اعمال په خپل برابر وي د سي عمل کې چرته نه مجي مړ اوس ما ته کس خبره کوله ما ته کس خبره کوله پنجابی اردو دغه ما ته وی چې یو کس مړ وي زه په خپله په هغه ټیم وم زموږ په کلي کې وي مړ شو نو هغه چې کله مړ شو کور کې چغې چوارې شوې زه م بیا ورلم کسانو سره خوا کې وي پلانې مړلې چې موږ ورلو نو نن سبا خو د هډفون راوتي کېنده په زموږ کلي کې دلي هر چا لګولی چا ګاډي ته شی چې ورې دا میل پوښم ته زوړه نه یو چا په غوږ نن سبا ته سټایل هم جوړ کړلی او چا په غوږ کې هغه شی لګولی بلوټوت والا نو یې زه په خپله ورلم نو یې ما چې د غوږ نه ورله شی درکړم دا پکې بیا چې ما لرې کوي کې دنه سندره لګېدلې وه ما ته وي په خپله د غوږ نه هغه شی لرې کړو ما چې لرې کړو نه اواز راتو ما چې غوږ ته ونه سندره هلته موبایل کې سټارټ وه هلته دی کې را لګېدلې وه نو دې دغه چې د کټ کې پروت دی اورېدو سایت وتې اوس ده یعنی ګناګر خو موږ ټول یو لکه سړی د ګنا په دوران کې مړ شي نو الله ته به څنګه مخامخ کېږي نور خو ګناګر موږ ټول یو موږ خو د دین هېرېږو والله دین هېرېږو چې د خوب کې رانه سا ونه وشي ولې خوب څه ګناه ده سو الله به یاد نه کړو یعنی دین ایری ہوئی دی خوب کی مڑی شو نو دا اللہ دی دولو تا موقع برا تا میلا ہونے شی دین ایری ہوئی او چو سڑے مڑی شی پا دی سی حال کی چاگا پا گناہ کی اختی او گناہ پا دوران کی یو علیم خبر کولو ویزا اسپتال تا تلے ہوما دی دی سو جرب علیم نو اسپتال تا تلے ہوما دی بیمارانو اسی ویزا تا پوسیو اب تک یو چکر اسپتال ته لګوم نو بیمارانو خواله ورځمه ثواب د ګټلو لپاره بس د الله بندگان دي سیم شتي نو یو خو بیماران خوشاله شي او زین چې مال بل اجر راکی نو یزیو کمرې ته ورنه وته مولته
یو کس مانی زن که جنو بچی و تفات و لعب او یا غد داد چلی والی مشر سڑاو مشر سڑاو چی مالی و سگرٹ راو لی نو یا بچی و ماتوی جی تب خدا جی ترالی وز دست دلسی چلی و سگرٹ نو مای سگرٹ سنگ راو لی او حراب نو بچی نکی ده نکی ده ناغی یو زیو لوی وی کاغذی رو آغستو و آغای دیسی تاو را تاو کو اگل خلقی کی خودو نو بسته کٹیم که تساو گوتو کرا دیسی مرشی سرائی او دا فایده یاد کئی پس چی دی زوانی تیره کڑی باقی با بودا کیگی و پس چی بودا شوی باقی با مڑکیگی او پسیشی چی مڑشوی پاگی با دکنیم پروز را پاسی ما دی ملگرو تا دا خبر زکر کردی مو چی پا دری زیدو که با آگا خبری که چی پسی دی جون تیر کردی دری زیدو نیاد که دری زیدو که با آگا خبری که چی پسی دی جون تیر کردی یو چی کل سڑی لیونیش نو پر لیون توب که با آغا سویس چی دی پا جون که کول تاسو بدی سیدی دی باز لیونی آیتون ہوئی یا دینی خبری که دی دینیم دی کنم دی زیشتی دی دیندار ای خدا پید اللہ یو امتحان را گلی باز لیونی شی آغا جونی پا دینداری که تیر کرده نو پر لیون توب کم بیده خکوری خبری بکی بلکی دی بازو نو ویڈیوگانی شوی دی خیستا خیستا وازونی خکوری تیرا واتون دویم چی کل پا نشکی نو آگا بس بوئی چی بس دی جون تیر کردی که آگا نشد حرام طریقه باندی کردی او که آگا نشد بیماری دلاس دکتران ور کردی کار سی دکنی تاس ور شی کم کسان چی اپریشن نرو بسی پا اسپتال کی دیتو ور دی سوی دلاتی دے آقا خبری کی پا کمو خبری چھے جوان تیر کردے کبیل پر از دے مثال کی دنیا کی ورنہ ہوتے اسی کاروبار ہوتا دے کٹنگ کمم دے دا کسی کی یقیناً یقیناً دا شکی خبرنا ہوتا سو بیدری دیسی مریضا مخوری دری دے با دک خبری کی یا را یا دکان یا مزدوری ہو یا کار ہو او یا مثال کی سندرو کی وقت تیر کردے دے با سندری ہوئی دمتوب خبری بکی ولیازو بیللہ خو نشکیم سڑے آغا سرخ کارکی جب اسے جون تیر کردی او دریم سکرات الموت کلج را سوزی دے انسان دیٹن کیوم آغا سوے جب اسے دی جون تیر کردی مگلی دلی دیسی دیر مڑی ما پخپل زانی مڑی لی دلی زنما پا مخی دی ساواتے او دا صحیح خبر دا یقینی چی پا صدی جون تیر کردی کنی دا غیر نچوڑ دی مرک پا دی وقت کی روزی طول نچوڑ پا دا کٹیم کی روزی طول نچوڑ پا دا کٹیم کی روزی باس پا کی دا سی لیگی دا کٹیم کی اللہ یادائی باس پا کی دی سی دا کٹیم کی ازان کئی سوک پا کی تلاوتونا او سوک پا کی نیکی خبری او سوک در ٹیم کیلئے گئی بچو تو وسیعت کئی سبر کوئی او بس دا با امتحانی پتاسو باندی او ما تا با دعا گانی دیری کوئی انسانو تا حیرانش تا سی نیکان خلقوں مشتی چا پا آخری وقت کی آخری وقت کی اگوی دا خبری کئی دیری کسی دا صحابہ کرام ما تا الحمدللہ یادی او دا سلف صالحین او دا وقت پا ختمی دو دا لگ وقت پاتی او منٹو دی لکہ بلال رضی اللہ عنہ چی کلا وفات کی دونو خزے پا جڑاشو او نیکان خلقو باو با آخری وقت دیسی محسوسی دا باوتم او بل اللہ بولا توفیق ورکو دا نیک عمل او آخر خاتمہ بداوی مزیدارا صحابہ کرام کجو بیسو کنو نو آخزے پی خپشو خاون دے خپا کی گیا بس علازی اپا جڑاشو ناو تو اجاڑا ما سباب مولا سبب ملاقات کو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر و دا ملگرو سبب ملاقات کو وہ جو سرے پا دی خبر بائیں دا دنیا نیسی جی سبب ملاقات دا پیغمبر سرکو دا ملگرو سرکو دا بازو ندا نقل دی چی دا گا ٹیم کی دا خبر کولا دا مرک بواقی بازو سلفون
چې کور ولا کله یا ملګری خپه شوي دي مخه پکېږي، ملاقات د الله سره دی، د الله سره به ملاقات کو. د الله سره چې ملاقات کوي هغه سړی خفګان نه دی پکار. الله وی رحیم و کریم دی، په ما به رحم کوي. یو سړي اخره خاتمه په دې طریقې سره وشي، او د یو سړي اخره خاتمه په دغه طریقې سره وشي کوم چې موږ ذکر کړ. یو سړی په آخري وخت کې په ګناه کې لګي، او د هغې نه د بچ کېدو لار هغه هم دقه ده. دقه ده چې د غلط عمل نه ځان لرې ساته، او هر ټیم کې دا سوچ کوه که زه دا ګناه کوم او دې کې زما نه څه ووتو، نو بیا دقه حل دی چې دا خبره دې په زړه کې، نو د غلط کار نه بسې بیا به لرې. د آخري خاتمې ډېر کم کوئ، د آخري خاتمې باره کې ډېر سوچونه کوئ، او دا دعاګانې ډېر غواړي چې الله زما آخري خاتمه په ایمان کې، او زما خیر خبر دنیا لا اله الا الله وغرسی. لکه امام ابو زرعه رحمه الله، لوی محدث، لوی محدث، داغه مبارک دي سره چې اخیری وخت کې ډیر بیمار شي، او دغه زن کدن په دې ورځو کې هم درس کوو د حدیثو، د حدیثونو غرو د علم د حدیثو. نو په تولای کې پروت د زنکدن سخت پوش، او مجلس د حدیثو لګېدلی او د پیغمبر حدیثونه به یې، او په دې زنکدن وه او ته پته نه وه، او زه شیخ بیمار دی جواب به ورکو. نو هغه یو شاګرد دی حدیث وي، هغه حدیث یې نشو ویلی، هغه حدیث صحیح نشو ویلی. نو پاسېدو په تولای کې کېناست، هغه حدیث ووي، او حدیث کوم حدیث سبحان الله قد حدیثو چې د چا اخرنی خبره په دنیا کې لا اله الا الله وګرځېدله، دا سړی به جنت ته ځي. او دا حدیث هغه شاګرد ته صحیح کو ساتي ووت، یعنی کوم ځای ته الله راورسو درس کې چې دې حدیث له راغی چې د چا په دنیا کې لا اله الا الله اخرنی خبره وګرځي دی به جنت ته ځي. دا امام او دا لوی محدث رحمه الله دا خبره هم دقه وګرځېده. نو اسی د دې په دې کې هم دنه سو کنه، زړه کې به څه خاصیت وو چې الله دې مقام ته راورسو. اخر خاتمه چې الله چاته مزیدار نصیب کوي خو ده به څه کړي کنه. نو تاسو هم کوشش کوئ، محنت کوئ چې الله درته مزیدار اخر خاتمه نصیب کړي. د هغې دپاره به محنت کې کوشش به کوي او دعاګانې به غواړي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، أو بتاشك بيوسرائيل جيد جهنميان كارون بكي حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. ترديش لدى أو دا جهنم بمنسكي سباتيشي يوغز فاسيلة دا أو دا جهنم بمنسكي، فيسبق عليه الكتاب. نو كتاب برا مخكيش، كتاب برا مخكيشي، فيعمل بعمل أهل الجنة جنتين وعمل شروكي فيدخلها جنة تورنا نوسي. ناس خوش بخت خلقهم دنيا كيشتي، يعني جهنم أو دد بمنز كي سمرة فاسرة باتيش يوغز أو لار جرت لار جنة. الله دا توبي توفيق وركي يوغز، الله دا توبي توفيق يوغز وركي باخيري عمركي اگر توبو بس يوبه مرش لار جنت. من تيو يو عليم خبره كولا عربي عليم اغوي زمن گاونديو د سره مونز نکو، د سره مونز نکو، او وي ما ته خپلوانو د وي جد ته سنسيت کو 15 دير شکل د شي وي دي مونز نه لیکره 15 دير شکل وي. بیا ما مهنت شروع کو خواله به تو بابا نه سر نکو رو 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 رو. نو امام پا دی دعوت کی سلور کالا وارو والا، سلور کالا خو امام پر خودن کلا کیسٹا و کیسٹی وی کلا کیسٹا و کلا یوش و کلا بلش کلا کتاب، خو امام جی بس طریقت دیتا ہدایت اللہ ورکی. با آخری لکا آخر دا جی سلور کالو با دی آخری کیا رسلی زمان دعوت قبول کو، خو سم قبول کو، بس بیا به ما پورې نښتی وو چې د دې علماو د درسونو له مې بوزه، او کله به د یو په درس کې ناست وو، کله به د بل په درس کې ناست وو. خپل کارونه به چې کم کړو، په مخه به یې ژړلی وي، ما ته به یې دا وي چې الله به مې وبخښي.
د جمعات نه نه راوتو او خوا کې چې کوم جمعات وو د هغې چابیان یې د هغه خادم نه واخېستې یو چابي جوړه کړه نو جمعات به بنده و بیا د داسې الله ورته هدایت وکړو او د دقې نه ده چې توبه وویست د هغې نه څلور نیمې میاشتې بعد مړ شو. اوس داسې کله خلک هم شته یعنی سړی دې پنځه دېرش کاله به تېرېږي دېرش کاله تېر شي او کلونه تېر شي او د لمونځ نه یې کړی او الله نه یادي د په کومه درجه کې او داسې توفیق ول الله ورکو چې توبه وویست او څلور میاشتې او څلور نیمې میاشتې خو داسې اعمال چې انسان ورته حیران شي او هغه سړی باندې مرګ په دغه وخت کې راشي. نو دا دې خبرې مطلب دی الله سبحانه وتعالی زمان طول آخر خاتمی پا ایمان کی اللہ دی منگل مرگا و اخی راولی جکر اللہ زمان نرازی اللہ دی منگا دبدو اعمال و گناون ندی اللہ منگل رساتی دیس را درس ختم شو دا حدیث ختم شو انشاءاللہ روان درس کبا پینزم حدیث شروع کو هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.